سلامونه قدرمنو ملګرو. افغان ادبي بهیر څنګه جوړ شو او موږ څنګه یو بل پیدا کړل؟ دویمې برخې ته را رسېدلي یو او په لومړۍ برخه کې تاسې واورېدل چې زه د پریشان داوزي په سپارښتنه باندې ساو لیکونکو مرکې ته راغلی وم. شعر مې وویلو او شعر مې استقبال شو او دغلته ډیرو مشرانو ته په لومړي ځل باندې ګران شوم او د دغه ګرانښت وجه یوازې شعر نه و. کله چې مشاعره پای ته ورسېدله او د چیو پتنوس راغی، یعنې د سماواچي چې چای راوړي هغه خیرن پتنوس او ورسره هغه خورې پیالې او څلور پنځه چاینکه تورې چای، نو دا به چې ما ته صدرلم څوک میلمه راغی او چای به مې راوغوښتو، نو ما به اول دغه پیالې وینځلې، ځکه ما ته معلومه ده چې هغلته سماواچیان د هغه ډن نه اوبو نه څنګه دا پیالې راخلي او د هغوی وینځل څنګه وي. نو بیا هلته چا سره چې خوا کې زه ناست وم، مشر سړی و. بیا وروسته راته معلومه شو چې خان بهادر باتور نومېدو، که وفات شوی وي الله دې وبخي، ډېر مخلص انسان و، خدمتګار. هغه ته ما وویلې مالې کاکا که ستا اجازه وي زه دا پیالې دلته وینځمه، وایي چې دا خو به ډېر ښه کار وکړي. نو همدغسې راجګ شومه، پتنوس مې واغوستو، پیالې مې ووینځلې او بیا هغه پیالې مې بیرته ډکې کړې او پتنوس مې ونیولو او داسې مې د غونډې په ګډونوالو باندې وویشلو. نو په دې کې قلندر مومند راته داسې خواږه خواږه ولیدل، داسې په چشمو کې، او یو کشر ورسره ناست و، فکر کوم زوی و، وایي چې بچیه د ده نه زده کړه. نو په هر صورت دغه د چایو ګرځول په ساو لیکونکي مرکه کې بیا زما معمول جوړ شو. لکه بیا په دې کار کې زه یوازې نه وم، کله کله به راسره زموږ او ستاسې ډېر ښه ملګری شاعر ممتاز اورکزی هم په دغه چایو پیالو په ویشلو کې راګډ شو. نو دا هلته د هغه وخت سره باقاعده د ساو لیکونکو مرکې ګډونوالو لکه څنګه چې زه، او دا کلونه و 1991 92 او الا 93 کلونو پورې موږ به ساو لیکونکو مرکو ته تلو. نو په لومړۍ غونډه کې حنیف خلیل چې اوس پروفیسر ډاکټر حنیف خلیل او ډېر ښه ادیب، محقق او څېړونکی دی، نو ده راته یوه بله بلنه راکړه. دا پېښور پښتو ادبي جرګه سپینه وړۍ. نو په دې بلنه کې ما ولیدل چې ځوان څېړونکی مصطفی سالک به د میرا او قلندر په تلپاتې مینه باندې یوه څېړنیزه مقاله نقد ته وړاندې کوي. نو واده یې م رانه واخیستله، ویل راځې به؟ ویل په دواړو سترګو ولې نه راځم؟ وایي چې دا راځې خو به خامخا، ځکه چې دغه سالک چې دی دا ستاسې وطندار دی. نو ما ویل صحیح ده. نو بیا دا د پنجشنبې ورځ وه او هغه غونډه چې وه په سپینه وړۍ کې، دا د یکشنبې په ورځ وه. نو بیا ما یکشنبې ته شیبې شمارلې، بالاخره د یکشنبې ورځ راورسېدله او پته یې راکړې وه سپین جومات ته به راشي. سپین جومات د شیرپا هسپتال خوا کې، او هلته به په ټانګو کې کښېنې، په ټانګو کې به په هغلته یو سټاپ و، ویلې چې په هغه سټاپ باندې به کېوځي، هلته یو لوی میدانۍ دی، په دې میدانۍ کې یوه د کلي حجره ده. نو زه لاړم راسن په دغه پته باندې هلته ورسېدم، او چې لاړم غونډه شروع وه. غونډه شروع وه، نو یو داسې کم عمره زلمی دی او دا لګیا دی، پاڼې مخته نیولي دي او دغه کوي، دا هغه نقد، خپل نقد لولي. نو څه عجامت یې سم نه دی راغلی، فقط دغلته یې داسې د شقیقو سره یې داسې د ویښته داسې زیړ غوندې ویښته یې داسې ګونجې راتاو شوي وو، بس د ګیرو په نوم باندې، او چېرته دغه زنه کې لږ لږ یو څو تاره ویښته و. نو ما داسې فکر کولو، ما ویلې چې دا به سالک وي، یاره فکر نه کوم که دا سالک وي. نو که دا سالک وي دا مقاله به یې پخپله لیکلې وي که نه بل چا به ورته لیکلې وي،
یا که دا د څوک بل څوک دی او د سالک مقاله لولي، خو دا مختلفې پوښتنې وي ما سره دا پیدا وي، بیا مې ویل ولا دا خو ښکلی هم دی، یارانه به ورسره څنګه جوړوم. بیا مې زړه ته تسل ورکړم ویل ځه که نه حنیف خلیل شته دی، بس دا خو هسې زموږ وطندار دی، ملګرتیا به ورسره جوړه شي. نو ولوستل شوله، مقاله ولوستل شوله. دلته رفیع صاحب هم په غونډه کې و. په ډومبي ځل زه رفیع صاحب ګورم او ومې پېژندو ځکه چې عکسونه مې ډېر لیدلي وو او رفیع صاحب هم پې د ده په مقاله باندې نقد وکړلو او ویې ستایله، ډېره ستاینه یې وکړله. او د دغه غونډې مجلس د دې مجلس کوم صدر چې و، یعنې د مجلس هغه صدر ټاکي که نه چې د نننۍ غونډې مجلس صدارت به پلانې کوي، نو دا ډاکټر اقبال نسیم خټک و. ډاکټر اقبال نسیم خټک بیا د سالک په مقاله باندې اوږدې خبرې وکړلې او ډېر فخر یې پرې وکړ او ویې ویاړه چې زه دغسې یو شاګرد ما روزلی دی چې نن سبا د ادب او د تحقیق په میدان کې په کم عمر کې ډېر ښه څېړنه کوي. نو ښه، نو غونډه د چایو وقفه شوله، چایو پیالې راواغېستلې، زه هم بهر راووتم د دې حجرې نه. دا حجره داسې وه چې ګرد چاپېره دغه و، د توشکونه وو، توشکونو باندې دا مشران ناست وو او د منځ حجره ټوله ډکه وه، یو سترنجۍ اچولې وه، په دې سترنجۍ د منځ حجره کې دا تقریبا ټوله داسې ډکه وه که نه. نو بیا دا د چایو پیالې دلته نه ځایېدلې د خلکو مخې له دغه چایو پیالې بهر هلته یو میز ایښی و، چای پیاله به ډکېدله، هر چا به پیاله راغستله، هلته به دوه درې ودرېدل. نو ما هم چایو پیاله راواغسته، حنیف خلیل راغی او زه یې له لاس نه ونیومه، سالک صاحب هلته چا سره ولاړ و. نو حنیف خلیل زه داسې روان کړم، وایي چې دا پېژنې عبیده، دا پېژنې مالې؟ سر مې ورته وخوځوه چې هو نو بس پېژنم یې. وایي دا سالک دی، مصطفی سالک دی او دا ستاسو جلال آبادی دی. بس غاړې م سره ورکړي او بیا همغه ورځ وه او نن ورځ ده. نن ورځ معنا دا چې زه په جمعه کې خامخا ګرچې لرې وو په فزیکي لحاظ سالک صاحب نه اوس زه ډېر لرې یم، خو یو د بل د احوال نه ځان خبروو په واټساپ باندې، د یو بل احوال خامخا اخلو. په هر صورت نو دا سالک دلته پیدا شو. د سالک نه وړاندې د سالک نه وړاندې په صدر کې مخکې د ده نه چې زه غونډو ته لاړ شم، استاد نورالحبیب نثار مې پېژندلی و، هغه سره مې شناخت شوی و. او یو ورځ داسې راغله چې نثار صاحب په هغه صدر بازار باندې تېرېده او په ما سره یې چې سلام کلام وکړو، نو په ترخ کې یو کتاب نیولی و. او رښتیا اول دا ووایم چې نثار صاحب مې څنګه پېژندلی و. نثار صاحب زما د تره د زوی جعفر امان، دا د ده ملګری و، څه ګوندي ملګری و، د افغان ملت ګوند کې ورسره و هغه وخت سره. زه نه پوهېږم چې اوس هغه نثار صاحب هم هغه ګوند سره پاتې دی که نه دی پاتې، خو مطلب دا دی چې هغه وخت سره و. او دی راوپېژندو، ما ته یې ویلې چې کله کله د شعرونه دله ورکوه دا به یې درته اصلاح کوي. صحیح ده مې ویلې، دا ډېره ښه خبره ده. نو نثار صاحب به چې بیا په صدر تېرېدلو نو هغه زما د کارزي باندې به تېرېدو، راغی ودرېدو، سلام علیکم سره وکړلو په ولاړه، کله ایسارېدو نه. نو په دغه ورځ یې په ترخ کې دغه نیولی دی، کتاب نیولی. چې کتاب یې په ترخ کې نیولی دی نو ما چې ترېنه داسې راکش کوم، هلته راکړه دا کتاب زه وګورم. چې ګورم دا له ماښامه تر ماښامه پیر محمد کاروان. او ډېر زیات خوشحاله شوم، ورته مې ویل چې دا خو زما د خوښه شاعر دی او سپېدې مجله کې ستا شعرونه هم ګورم، د ده هم ګورم او د ده دا شاعري زما ډېره زیاته خوښېږي او دا کتاب ما ته راکړه. نو نثار صاحب راته ویلې چې له ما یې څه لا اخلي، دا ګوره ما ته یې لیکلی دی او لاړ شه دغلته وفا اخبار کې کاروان صاحب وي او کتابونه یې چاپ کړي دي، د یو په ځای به درته دوه درکړي. نو ما ویل صحیح ده، پته یې راکړه. پته یې راکړله او همدغسې په
دغه کې ابدره روډ کې د پټلیو تر څنګ د وفا دفتر دی، هلته به لاړ شي او څنګه پته مې ترېنه واخیستله. بس نور دغه ماتل نه شوم. ورور ته مې ویلې ته کېنه، کارځای کې مې خپل ورور کېنولو خیبر، او زه ایسته مزدې ته وختلم. په مزده کې مې استاد اسب صمیم ولیدو. استاد اسب صمیم مې هم دغه د خپل روزي له برکته پېژندلی و، هغه چې ما ویلې چې ما ته به یې سپېدې مجلې راوستلې. نو هغه سره سلام کلام وشولو، سیټ کې ورسره څنګ کې ولاړم، بیا د څنګ نه سړی کېوتو، بیا ورسره زه کېناستم. ویلې پوښتنې وکړې، ویل چېرته ځې؟ ما ویلې والله ځم د کاروان صاحب لیدو ته. وایي چې مخکې دې لیدلی؟ ما ویلې نه. وایي کاروان صاحب ډېر شریف سړی دی، شریف ځوان دی. سړی هغه وخت کې لا پوره سړی به نه و، نو ویلې ځوان دی که نه، او ډېر ښه ځوان دی. او دا زه درته لیک در کومه، دا ورکړه. نو هسې وړوکی لیک یې راکړو، هغه باندې لیکلي وو چې سلام کاروان صاحب، باز محمد عبید خو به لږ ډېر ته هم پېژندلی یې، خو زما برخه یې هم وپېژنه. خو بس زه لاړم، هغه دفتر ته ورسېدم. دفتر شپږم نمبر مې په کور لیکلی او که څنګه چلو، خو هغه مې پیدا کړو، څه د پټلیو سره خوا کې و. نو چې ورغلم، دروازه مې دغه کړه، یو څوک راغی، راووتو. نو دا مې بیا وروسته وپېژندو چې دا هم د دغه دفتر کارکوونکی او آریان نومېده. نو ما ویلې چې کاروان صاحب لیدو ته راغلی یم. وایي کاروان صاحب سره پېژنې؟ مخکې دې لیدلی؟ ما ویلې نه، اوس یې لیدو. ویلې ستا نوم څه دی او څوک یې؟ ما ویلې زما نوم باز محمد دی، عبید مې تخلص دی. او ویلې شاعري؟ چې تخلص دې حتما شاعري. ما ورته ویلې بس هسې پوزه م توره کړې ده، او بس کاروان صاحب لیده مې ارمان دي. وایي ښه زه یو پوښتنه کوم. هغه لاړو، یو 2 منټه بېرته راووتو. ویلې راځه. چې ورپسې ور روان شوم، نو داسې یو کوټې یو دهلیز نه په یو کوټه ننوتو چې ګورو کاروان صاحب مې وپېژندو. هغه عکس یې په دغه کتاب باندې راغلی و چې ما دغه سره لیدلی و، د نثار صاحب سره. نو راسن ورغلم چې سلام کلام سره وکړو، ستړي موسې مو وکړه. ورسره خوا کې کمپوزر کار ناست و. دا کمپوزر کار چې و، دا ظاهر بابري، محمد ظاهر بابري نومېده، چې بیا وروسته په دې د کرزي صاحب په وخت کې په فرهنګي اتشه وه په پېښور کې، او اوس چېرته په امریکا کې اوسېږي. ډېر شریف سړی دی. نو کېناستو، کاروان صاحب سره خبرې شروع کړې. کاروان صاحب ما ته وویلې چې ما ورته ویلې چې یاره زه ستا د شاعرۍ سخت مینهوال یم، او سپېدې کې مې ډېر لوستی، نو اوس دې کتاب چاپ کړی، کتاب پسې راغلی یم. ویلې چې کتاب خو به درته درکړمه، خو دا راته ووایه چې ته هم شاعر یې که نه. دله مې ویلې پوزه مې توره کړې ده. وایي چې ښه ذاته خو یو شعر دې ووایه. نو ما ورته یو شعر وویلو. ما ورته شعر وویلو چې هغه داسې و چې دا چې زه یې سره لمبه کړم آتشي جمال د چاو د یو شپې، دا چې زه یې سره لمبه کړم آتشي جمال د چاو، او ابدي فراق یې راکړو د یو شپې وصال د چاو، او زما خټې تمنا د میکدې د جام لرله، خو کوزه یې د جومات کړم په لمسون کلال د چاو. بس دا بیت مې چې ولوستو، کاروان صاحب ویل بس نور مه لوله. دا دومره قوي بیت ما ورته ویلې چې والله زه نه پوهېږم چې دا قوي دی که نه دی. ویل ګوره دلته ستاسې د پېښوریان راځي، ډېر داسې لوړ پروازونه کوي، لوړ خیزونه وهي. وایي ایماني درته وایم دغسې دومره ښکلی بیت ما د هغوی په شعرونو کې نه و لیدلی. نو ما ورته ویلې چې کاروان صاحب زه د ننګرهار یم، صحیح ده، اوس پېښور کې اوسېږو، پېښور هم زموږ خپل ښار دی، خو زه اصل کې د ننګرهار یم. نه بابا، ما ویلې هو. کاروان صاحب بیا راجګ شولو او بیا یې راسره کلکه غاړه راکړه. دا قصه هم زیاتېږي، او یعنې دا 15 منټو ته ورسېدو، او انشاءالله چې په راتلونکي قسطونو کې به نورې خبرې سره ولرو، دغسې به یو بل سره پیدا کوو، او په افغان ادبي بهیر به ورننوځو. ډېره مننه.